بس د ټولو په مخه باندې خو د ټولو په مخه باندې خدای ټول خوشاله وي خدای ټول تبا کی برباد دي شي خپل کار وکړي السلام علیکم زما خوګو او زما خسته او ګرانو السلام علیکم زما خوګو او زما خسته او ګرانو سپورټرو بیا شروع شوې ته وا ته پته وکړه دې دا سپیډ سپیډ دې سره داسې جبه کې خبره کاوه کنه چې پتره خجبه ته دې کنجران سره خبرې کاوه نه کنه زه دې مخالف ته نه ورته ګرانو ګرانو نه ورته پیزانانو ګرانو نه زه خو سپورټر ته وې دې راته وې دا سې خبرې کې دې را دې شه قسم دې اسې روزا ولا سر تم خطر لا پوه شو کنه نو ما ته پته نه و چې تراسته کنه بل خبره بيدا کوله چې زه خو مخالفو ته نه وایم کنه چې السلام علیکم زه خو سپورټر ته وایم با مخالفین دی او که سپورټر دی خدای په خوندو نالت کی پوه شو کنه نه نه خیر ده زه خو ما کنه سپورټر نه مړې دوی ته ته خکې مرادي نو در پسې کنځري کوي که په بده کې مرادي نو کنځري دا لا کوم قسم کې مسلمان او دا ویډیو ما سره لپاره کوله دا اوس چې زه لګیم ویډیو کوم دا سره سره دا سره یو ثبوت په تور باندې کوم سشي ثبوتو ثبوت مطلب دا نه چې دا زه څنګه اوس پر پټه کې ناستې ما راځم خبرې اترې کوم دا غیر مخکم سره غلی ما خبرې اترې کړې پر پټه کې خو نه دا هغه خلک نه دي اړولې مسلمانۍ په جمله ما کته په جمعه کې کینا قران شریف وایي کنه پوه شي او دوی ته ځسې ځان دغه کې کنه هم هم دوی در پسې کوي کنځري یاره بس سو ما بس دوی مسلمانان نه ځکه چې پر دې تور سره کنځي او هغه پسم لباس کې چې سره ځم سم ور پټه مې مې بیا دې کنځري یا به چې د دې شمور وي په روزه کې کنځر کوي او نه ځان کې دا د لګان دي د لګان نه نه بس ما خو ما سو کې سارول نه شي یو ځکه چې د دوی ما سره څه کار دي دوی زما سرونه یا پلارانو یا سم مین د خمینه دي چې دی به ما یې سار کیو د دوی هغه ما نه بس ما بس بیا به وای چې لري شمور بیا لري لاره بس نه خو لري دا هم چې د دوی هغه بس نه نه خیر بس نه کو بوشه کرا د دوی هغه خواجه سارا خدي بیا ا بالکل خواجه سارا مانی چې خواجه سارا ګورې امدادم د زرقي اغه یې باندې سخته ده اغه امداد نه اغه امداد خو پری ده کنزل خو چا پسیده کی کنه په خپل نرتوب ځان لګټه کوي د دوی بی غیرت نه خو خدي کنه چې کم کنزل ما پسی کی د دوی نه خو خدي کنه د دوی نه خدي مټی دي تری دي تا دا پتا نشته دوی نه له مین دي خوین دي خدي تنه مټی دي تری دي زکه دوی دا کنزري کوي لګیا دي تاسو وڅلونه سبوغه وښه کایا یاره پودو اوه د ټیک ټاک یم ته د خیال ته چې موږ سره د هغو خبرو کو ډرته بس پکې ورا شراره له بوزي ته ورته د ریشه مور نن څنګه نه دی ریشه مور دا وی دی یو خو هم په ځان اخته کا د ټیک ټاک یم ته لپاره یو بل میسج ورکا چې په ټیک ټاک کې لسم خور کی مړه بس بیا به وې دی یاره ریشه مور بیا یو ویډیو ما دا بل ورس کړی واغې سم خور کړی په ټیک ټاک باندې ټیک ټاک ماته څنګه کاری زته وایا ټیک ټاک ماته څنګه کاری یاره ګوره سونه سیګره ته کاری یا دا ټیک ټاک د سره کانه لکه د خزي نږدې سلوختینی تاسو دا څه شی شو دا څه دی دا څه شی دی هغه ته ټیک ټاک یې ته وایي ما ته مو لنګي کې او ټیک ټاک دی او ټیک ټاک دی ټیک ټاک دی خو دې پر ټیک ټاک باندې تا بو برباد کا او دا دغه خبرې په کې ډیر کې دی روزي ته وګوروي محبت د سه محبت هغه څه خو دې به غونیا ته پاس په ټیک ټاک باندې بس نور زنيشته غاني دی محبت دی او دا دی واغ دی څوک محبت محبت کوي دا په ټیک ټاک باندې اکثر راشي مې تم سه بہت محبت کرتی یا خدایا پاکا محبت کرتی ہوں نو تا چې خر سره مینا کین مو وو سو چې تاسو محبت خر سره کې خر بنی سړی بنی سپې بنی ز سړی بچي بنی او دی بھائی مې تم سه محبت کرتی ہوں دا کالک دیو کې جنر بس پټی کالک کو جنر نه ټول خر دی اسی پزول خلک دی پوه شو کنه نن سبا مینی مینی نشتا سه سو دا ګری دا او واره یې د لگانو کبیام سو ګوره ردی بدیو یې نه کنه نو پمې نو بارتا بیا نور سونه ده دې نه مخکې نور سونه ده یاره بس خوشاله سره خبرې وکړه بس ختمې کپه دې زی باندې او کنه خوشاله خو په خیدا خو خپل دې سې سپورټر سره خبرې کوم چې دا کوم مړه ده سې دا سروانی کی سې مې مړه بس خزمه سم چوا چوا خزمه سې سم نه زبس بس د ټول په مخه باندې خو د ټول په مخه باندې خو خدای ټول خوشاله وي ټول تا با کی برباد دي شي خپل کار وکړي